دا همدی موضوع د چیرلو لپاره د سکایپ لار سره درنه میلمنه ده ل لندن څخه د ښځو حقونو فعاله نظیفه جلالی. آغلی جلالی سلامونه، ستړي مسې په پیل کې کراته ووایاستی. په داسې وخت کې چې تر اوسه د طالبان د حکومت میاشت هم نه ده پوره سوې، د ښځو د حقونو په اړه باندې ګڼ نړیوال غبرګونونه راپورته شوي دي، دا په څه معنا دي؟ په سلامونه او نیکې هیلې مو هرکلی کوم، ورځ مو نیکمرغه. ډیره زیاته مننه محترم ورور. په لومړي سر کې زه باید دا ووایم چې متاسفانه طالبان د کومې ژمنې چې دوی کړې وي هغه ته ژمن نه دي پاتې سوي. زه غواړم دا ووایم چې نړیوال کومې غوښتنې چې کوي د ښځو د حقونو پر وړاندې باندې، موږ دا نه وایو چې کوم غربي حقوق چې دي هغه د افغانو میرمنو ته ورکړل سي. موږ هم مسلمانان یو او موږ هم د اسلام اساساتو ته د طالبانو په خاطر نه، بلکې خپل د دین په خاطر احترام لرو. اسلام د میانه روی دین ده او د افراط او تفرید دین نه دی. نړیوال کله چې وایي مثلا میرمنې ته د کار حق ورکړل سي، طالبان ورونه هم په دې باندې پوهیږي چې دا حق مخکې له نړیوالو څخه اسلام میرمنو ته ورکړی دی. په څه معنا باندې؟ الله پاک په قرآن عظیم شان کې په سورة سبا کې بی بی بلقیس د یو ځیرک سیاست پوهې پایس باندې معرفي کوي. په اسلام کې بی بی خدیجه تجارت کوي او د هغه قصه د ټولو په عام او خاص ولس یادوي. په اسلام کې په قرآن عظیم شان کې الله په جل جلاله د ذو الفروز په نامه باندې میرمنې د میراث صاحبان یا د میراث خاوندان ګرځولي دي چې اشاره ورته کړی دي، اته تنه ښځینه دي چې دوی میراث حق لري. د دې په تفسیر کې زه باید دا ووایم، کله چې یو میرمنه د میراث حق خاوند ګرځېدلی سي دا د مالکیت حق لري. کله چې د مالکیت حق ودرلودی نو دا کولی سي چې په خپل ژوند کې اقتصادي چارو کې دا پیاوړی سي. نو زه فکر کوم چې په دې ځای کې یو افراطي تصمیم د میرمنو په حق لباندې نیول سوی دی. زه دا نه وایم چې موږ د اسلام مقدساتو سره پر خلاف باندې وظیفې اجرا کوی. از موږ کوم افغاني میرمنې چې افغانستان کې دي، دوی د خدای نه کرده د اسلامي قواعدو مخالف دندو ته ادامه ورکي. طالبان ورونه دي دوی ته یو چرچوکات جوړ کړي. صحیح دی، کله چې دوی وایي چې مثلا ښځې او نارینه په یو ځای باندې کار نسی کولی، حداقل میرمنې د خپل وظیفو ته وغواړي، دوی د زمینه ورته برابر کړي، شعبات دي ورته جلا کړي. موږ هم دا نه وایو چې مثلا د یو نارینه سره د ښځې کښېني، که چیرې دوی ورته مشکل لري. اول خو په اسلام کې دا هیڅ مشکل نسته. کله چې د پیغمبر ښځې یو کار کوي نو موږ د هغه رعایت یو او موږ هم د هغه څخه پیروي کوو. بلې، طالبانو نه دي ویلي چې ښځې د کار نه کوي. هغوی پر اوسني وضعیت کې ویلي دي چې باید موږ انتظار وباسو، موږ به ښځې راغواړو. تر اوسه پورې دا وضعیت اضطراري دوی بللی دی. تر څه وخته موږ په افغانستان کې داسې میرمنې لرو چې هغوی خپل د کورنۍ چارې پر غاړې باندې لري؟ موږ دغسې میرمنې لرو چې هغوی مجبور دي خپل د اولاد یو ګوله ډوډۍ پیدا کړي؟ تیره ورځ ما د یو میرمنې سره تماس ونیولله، وایي درې میاشتې کېږي ما ماش نه دی اخیستی، زما اولادونه نور د لوږې څخه مري، زه بیرون ته نسم وتلی، زه خیرات نسم غوښتلی، زه په تظاهراتو کې ګډون نسم کولی، خپل د حق غوښتنه نسم کولی. طالبان ورونه ولې فرق کوي د میرمنو پر وړاندې باندې؟ کله چې یو میرمنه خپل د کاري حقوق لپاره تظاهرات کوي، هغه وهل کېږي، ډبول کېږي، ټوپک د هغه په مخ باندې ګرځول کېږي. خو کله چې یو میرمنه د اسلامي امارت د دفاع په خاطر باندې راوځي، بیرغ پورته کوي، بیا د هغوی امنیت تضمینیږي، آیا دا بې انصافي نه ده؟ آیا د اسلام دین بې انصافي ته شه ویلي دي؟ نو دا زه فکر نه کوم چې دا د منطقي دلیل واوسي. د طالبانو امارت باید ژر تر ژره خپل تصمیم ونیسي. دوی غواړي چې په دې تصمیم باندې څه وکړي. نړیوال کله چې دوی په رسمیت باندې ټول هیوادونه دوی وپیژني، زه مطمئن یم چې بیا هغه وخت دوی د میرمنو پر وړاندې باندې هیڅ کوم داسې تصمیم نه نیسي چې دوی د خپل دندو ته راوګرځول سي. زه د دوی څخه دا توقع لرم د اسلامي چوکاټ پر مطابق باندې. زه دا نه وایم چې خدای نه کرده د اسلام دین د دلته نقص سي. موږ مولوي صاحبان لرو، راودي غوښتل سي، د دوی لپاره د پلان او چارچوکاټ تضمین سي، میرمنې دې بیرته ژر تر ژره خپل دندو ته راوغوښتل سي چې دوی خپل د اولاد نفقه پیدا کړي.
هلته دوی ناری وای چې مثلا فحشا دینی منکرات دینی نو کله چې یو میرمن خپل د دندې په واسطه خپل د اولاد نفقه پیدا نکي دوی دی وای چې دوی د څه وکي څه دی وخوري دغه میرمنې هغه میرمنې چې خاوندان لري پر هغو زه بحث نه کوم لیکن هغه میرمنې چې ضرورت لري تر څه وخته پورې دوی ثاني امر ته کښېني. بل ستاسو پر اند باندې نور کوم هغه حقوق دي چې د طالبان لوري نقد شوی دی یا نړیوالې ټولنه هغه ته اشاره کوي چې تر اوسه پورې پر هغه باندې نړیواله غوغا هم راپورته کړې ده؟ زه شاهده یم چې نړیوالو د میرمنو پر تحصیل باندې پر تعلیم باندې ډېر زیات بحثونه وسول په میډیا کې. دوی البته طالبان ورونه هم دا وویل چې موږ د میرمنو د تحصیل سره مشکل نه لرو. زه د زابل د ولایت څخه یم، ما مالته خپل مکتب خلاص کړی دی او مالته می کلونه کلونه د افغانستان په جنوب غرب حوزه کې کار کړی دی. د تحصیل حق هغه حق دی چې الله پاک په قرآن عظیم شان کې ورته په مشخص ډول باندې اشاره کړی دی. الله پاک په قرآن عظیم شان کې فرمایي هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون، آیا هغه کسان چې سره پوهیږي او هغه کسان چې نه پوهیږي دوی سره برابر دی؟ بېشکه چې نه دي برابر. دا آیت یوازې د نارینهو لپاره نه دی، د ښځو لپاره هم دی، خو زه فکر کوم د طالبانو امارت دا امر تر پښو لاندې کوي. زه خبر یم چې د افغانستان په اکثریت ولایتونو کې اوس میرمنې پوهنتونونو ته نه ځي. اما امارت ورته ویلي دي چې موږ لایحه جوړوو د دې لایحې په اساس باندې به راځي. تاسو د امارات د لوري د لوړو زده کړو وزارت ته سرپرست څرګندونې ولي چې موږ د ښځو د تعلیم مخالف نه یو، بلکې موږ پر یو لایحه باندې کار کوو، وضعیت اضطراري دی، په ډېر ژر به دا زده کړې بهیر پیلیږي. متاسفانه کوم خبرې چې دوی کوي تر عمله پورې ډېر زیات فرق لري. دوی ویلي دي چې موږ د نجونو د تعلیم سره مخالف نه یو، لیکن په جنوب غرب حوزه کې دوی نجونو ته ویلي دي چې تاسو تر شپږم صنفه پورې راتلی سئ، د هغه څخه بغیر تر امر ثانی پورې منتظر اوسئ. زما په ذهن کې چې کوم سوال دی هغه دا دی چې دا امر ثانی به تر کومه پورې جاري وي؟ د دوی لایحه ولې نه جوړیږي؟ د دوی د حکومت د راتګ پوره د یو میاشت څخه ډیر کیږي لږ نه، دا لایحه به څه وخت جوړ سي؟ مالکه څنګه چې مخکې هم وویل، هیڅ اسلامي هیواد کې کوم لایحه چې طالبان ورونه غواړي جوړ کړي، هیڅ اسلامي هیواد کې داسې لایحه نسته. زه د دوی څخه دا غوښتنه لرم که چیرې دوی په اسلامي قواعدو کې مشکل لري، موږ عالمه خویندې لرو چې ورته معرفي کړو، دوی ته دې لارښوونه وکړي. دوی دې د اسلامي هیوادونو څخه مرسته وغواړي. کوم لایحه چې د مصر په هیواد کې تطبیقیږي د هغه لایحه څخه دې استفاده وکړي. دا یې اسانه لاره ده. بل دغه لایحه څه شی کېدلی سي چې دغه ستونزه هواره کړي؟ اغلې جلالیه، دغه لایحه څه ده ستاسو پر اند باندې؟ تاسو څه ډول په افغانستان کې څه ډول زده کړو لپاره فرصت غواړي؟ لکه څنګه چې ما مخکې هم وویل، دوی مثلا وایي چې نجونې دې په اسلامي حجاب کې راسي. اول ما مخکې هم دا خبره کړې چې زه کله افغانستان کې وم او کله چې اوس دلته هم راغلی یم، زه بیا هم دغه خبرې کوم. زه حجاب د طالبانو د امارت لپاره نه، بلکې د الله پاک لپاره. موږ خپل حجاب راباندې ګران دی، پر ټولو خوندو مندي او کوي بی حجاب. دوی وایي موږ یې منو. مثلا د نارینه او ښځینه و دا وایي چې جلا صنفونه دي، موږ یې منو. لیکن دوی دې ته فکر وکړي چې کله نارینه او ښځینه په یو صنف کې درس وایي په دې کې اصلا مشکل نسته. زه فکر کوم چې دوی په دې حصه کې یو څه افراد کوي. ما خپله مصر کې درې میاشتې ټریننګ اخیستی دی او هلته موږ زنانه او نارینه یو ځای وو. که چیرې دلته د فحشا خبره راپورته کیږي چې طالبان ورونه وایي چې مثلا د افغان نجونې به خدای نه کرده بیا فحشا کوي، دا په دوی پورې اړه لري چې څنګه دا فضا ساتي. دا د نجونو وظیفه نه ده. موږ نسو کولی چې د نارینه د شهوت لپاره موږ پر کور باندې کښینو، یا د دې لپاره چې یو نارینه ځان نسي کنټرولولی ښځې دې د کور څخه نه وځي. صحیح ده فیشن دې نه کوي، لیکن حد اقل په حجاب کې د افراط هم نه ورته کوي. په اسلام کې چادري سته؟ که چیرې وخت یې زه بې تشریح کوم چې په اسلام کې چادري اصلا نسته. مخ په عورت کې نه راځي، تر بندو پورې لاسونه، تر بندو پورې پښې په عورت کې نه راځي.
نو زه داسې وایم چې دا لاهیه دي په میانروي کې جوړ سي، په دې کې د افراط او تفریط نه کیږي، او په دې کې به زموږ انجونې هم یو څه خپل د حق څخه برخمن سي. بلې، دلته اوس د ښځو مسؤلیت څه دي؟ هغوی باید څه وکړي تر څو پورې ستاسو پر نظر چې تاسو کومو قوانینو ته اشاره وکړله هغه ته هغه ترلاسه کړي؟ دلته مسؤلیت د دوی څه دی؟ د ښځو مسؤلیت خو دا دی چې دوی باید مبارزه وکړي خپل د حقوقو لپاره. دوی پریس کانفرنس ورکړي، خو زه متاسفانه پر دې باندې هم ډاډمن نه یم چې د دوی کانفرنسونه یا د دوی ژغ د پورته سي د رسنیو د خوا څخه، ځکه اکثریت وخت چې دوی ژغ پورته کوي متاسفانه زموږ د رسنۍ همکاران هم تر تاثیر لاندې ځي او دوی مجازات کیږي. خو بیا هم زه افغانو میرمنو ته دا پیام لرم چې د حق ناره به کوو، د اسلامي قواعد تر چتر لاندې دوی باید د لاریونونو د مسالمت آمیزو لاریونونو د لارې څخه، دوی باید د میډیا او د لارې څخه چې دوی باید کمپاینونه پر لار باندې واچي. زه د افغانستان د عالمه میرمنو څخه دا توقع لرم چې د وزارت تحصیلات عالی سره د ناستې وکړي او هغوی ته د خپل پیشنهادونه ورکړي. دا په دې معنا باندې نه دی چې د افغانستان میرمنې کوم چې کار کړی دی هغوی خدای نه کرده بد اخلاق دي یا هغوی په اسلام باندې نه پوهېږي. د طالبانو د امارت څخه زه غواړم چې زموږ خویندو ته، خصوصا عالمه خویندو ته، د وخت ورکړي. دا په دې باندې به طالبانو هم همدا خبره کړې ده چې تاسو وخت وخت ورکی دوی ته، دوی به هر څه جوړوي. آیا فکر نه کوئ چې په کار د طالبانو ته وخت ورکړل سي تر څو پورې یو قانون پلی سي، تر څو پورې دغه وضعیت آرام سي؟ بار بار طالبانو ویلي دي چې دلته دا وضعیت بحراني دی، دا چې آرام سي دوی هر مسلو ته به رسیدګي کوي. آیا فکر نه کوئ چې باید لږ صبر وکړي؟ زما منظور دا دی چې موږ په کافي اندازه وخت د لاسه ورکړی دی. اول دوره د طالبانو کې زموږ اکثریت ښځې بې سواد پاتې سولې په کورو باندې. کله چې د کرزي صاحب حکومت رالی او بالاخره تر دې دمه پورې په حکومت کې هم ځینې مشکلات او ستونزې وې چې زموږ ښځې پر شا باندې کړلې. دا اوس هم زه فکر کوم که چیرته دا تصمیم ژر تر ژره ونه نیول سي بیا هم موږ وخت د لاسه ورکوو. ما لکه څنګه چې مخکې اشاره وکړل، که چیرې طالبان او امارت په دې باندې نه توانېږي چې دا لاهیه په 15 ورځو کې په یو هفته کې تنظیم کړي، دوی دې د نور اسلامي هیوادونو څخه مشورې وغواړي. دوی دې زموږ عالمه میرمنې سره غونډې کې د هغوی څخه د مشورې وغواړي. که چیرې طالبان ورونه 15 ورځې وخت غواړي ور بې کړو، یو هفته یې غواړي ور بې کړو، لس ورځې غواړي ور بې کړو، لیکن دا نه کیږي چې تر امر ثانی پورې میاشتې میاشتې په دې باندې وخت ووزي. د میرمنو نگرانی او پریشانی هم دا دی، دوی په دې باندې ورخطا هم دي چې طالبان چې کله راغلل وی ویل چې ښځې دې بیرته خپل وظیفو ته راسي، لیکن کله چې زموږ اکثریت ښځینه کارمندان وزارتو ته، ریاستو ته، مدیریتو ته ولاړل، دوی بیرته ورته ویل چې تیس پر کورو باندې کښېنئ. نو دغه چې وعده چې په سر کې اما دا ورته ویلي دي چې دوی به خپل معاشات هم ورکوي، دوی به معاشات ورکوي ښځینه دې تر لایحې پورې منتظرې سي چې تر څو پورې هغه لایحه اعلانېږي دوی ته به معاش په کور باندې ورکول کیږي. زموږ هدف هم دا دی چې که چیرته معاشات خو صحیح دي دوی به ورکړي، لیکن دا څوک تضمینوي؟ دا چې په سر کې دا یو اختلاف رامنځته سوی دی و دا خلافي سوی دی، نو دا به څوک تضمین کړي؟ دوی ویل چې تاسې اداراتو ته راسئ، بیا یې بیرته ورته وویل چې تاسې منتظر سئ موږ معاشونه درکوو. نو چې په سر کې یو شی تطبیق نسي، خو دوی هم ویره لري. که چیرې دوی خپل یو وینا ته د عمل جامه واغوندي، د هغه څخه وروسته به د افغانستان د میرمنو مشکلات حل سي. لیکن دغه میډیا کې چې کوم د میرمنو پر وړاندې خشونتونه نشریږي، آیا د طالبانو امارت دا نه ویني؟ زموږ خویندې وهل سوي دي، زموږ خویندې تحقیر سوي دي، شکنځل ورته سوی دي، ټوپک د هغه په مخ باندې نیول سوی دي. تاسې څه فکر کوئ د افغانستان پر میرمنو باندې به دا منفي اغیزه ونه کړي؟ بله، اوس که راسو دې ته په افغانستان کې د تحول داسې یو وخت راغلی دی چې چای هم ډیر فکر نه کوو چې دا ضربه دا تحول رامنځته کیږي. آیا بیا هم هماغه پوښتنه کوم چې د وخت ورکړه به اړتیا دغه ستونزه به حل نه کړي؟ د وخت ورکړه ما لکه څنګه چې بیا هم زه خپل په خبرو باندې ټینګار کوم، صحیح دی موږ به وخت ورکړو، خو طالبان دي د رسنیو په یو کانفرنس کې دا واضح کړي چې دوی څومره وخت غواړي.
ځکه باور کول پر دې یو ډله باندې چې هغه اوس هم خپل پر اعمالو باندې خلق نه دي. نو کوم چې دا باور به رامنځته سي په دې صورت کې چې دوی د وخت مشخص کی تعین کی چې پر څومره وخت کې دوی کولای سي خپل دغه مشکلات حل کړي. د خځو د حقونو فعال غلی نزیفه جلالی له تاسو څخه نړۍ مننه کوو چې زموږ بلنه مو منله. کور آباد.